دلو یو بخون کی خدای جل جلاله په سپیشل نام پهل کوم روزه د ایمان باور او د اتلانو د جوړونې میاشته ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټول مخلوقاتو پالون کړي هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا جواله له مؤمنانو څخه ځینې داسې شخصیتونه شته چې له الله سره یې کړې ژمنه رښتیا کړې ده له هغو څخه چا خپل نظر پوره کړ او څوک د وخت راتلو ته انتظار باسي هغوی په خپله کړنلاره کې هېڅ تبدیلي رانه وصله زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هېڅ شریک نه لري او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په حالو په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي و بعد په الله تعالی باندې ایمان او باور لرل په بنده باندې د الله جل جلاله د نعمتونو څخه یو لوی نعمت دی په دې هکله الله تعالی فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده خو الله تاسو ته د ایمان مینه درکړه او هغه ستاسو لپاره په زړه پورې وګرځوه او له کفر فسق او نافرمانۍ څخه یې کرکجن کړئ پر حق ثابت کسان همدغه دي همدغسې خلک د الله په فضل احسان سره پر سمه لاره دي او الله د علم او حکمت خاوند دی بې له شکه د روژې مبارکه میاشت د حقیقي ایمان میاشت ده د همدې لپاره قرآن کریم کې د روژې په هکله د آیاتونو پیل د ایمان په صفت باندې شوی دی چې لکه الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے مؤمنانو پر تاسو روژې فرض کړای شوي لکه چې ستاسو څخه د مخکینی پیغمبرانو پر پیروانو فرض کړای شوي وي د دې لپاره چې په تاسو کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي حقیقي ایمان دا دی چې ته باید د هر هغه څه تصدیق وکړئ چې د الله تعالی له لورې راغلی او د هغې سره سم عمل وکړي د جبریل علیه السلام په مشهور حدیث کې د ایمان حقیقت بیان شوی دی چې مؤمن مسلمان باید په خپل زړه کې ځای پر ځای کړي کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه د ایمان په هکله پوښتنه وکړه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ایمان دا دی چې په الله جل جلاله د هغه په ملایکو کتابونو رسولانو او د قیامت په ورځ باندې ایمان او باور ولري او همدارنګه په دې باور ولري چې اندازه د خیر او شر د الله په لاس کې ده ایمان یوازې کلمه نه ده چې په ژبه وویل شي بلکې ایمان د دې ترڅنګ باید په زړه کې هم ځای پیدا کړي او هغه په عمل کې ثابت کړي په دې هکله الله تعالی فرمایلی دي رښتینی مؤمنان هغه دي چې زړونه د الله د یاد په اورېدلو لړزیږي او کله چې د هغوی په وړاندې د الله آیتونه لوستل کېږي نو د هغوی ایمان زیاتیږي او هغوی پر خپل رب اعتماد لري هغه کسان چې لمونځ قایموي او څه چې مو هغوی ته ورکړي دي له هغو څخه یې زموږ په لار کې لګوي همداسې خلک حقیقي مؤمنان دي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بشپړ مسلمان هغه دی چې نور مسلمانان د هغه د ژبې او لاس څخه په امان کې وي او بشپړ مؤمن هغه دی چې د نورو مؤمنانو مالونه او ځانونه د هغه څخه په امن کې وي هغه څوک چې په خپلو اخلاقو او کړنو سره د الله جل جلاله د امر او نهي څخه انحراف وکړي نو هغه د ایمان د لارې څخه بې لارې کېږي په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې یو زناکار زنا کوي نو هغه مؤمن نه دی او څوک چې شراب څښي د شراب څښلو په وخت کې هغه مؤمن نه دی او څوک چې غلا کوي د غلا کولو په وخت کې هغه مؤمن نه دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم څرګنده کړې ده هغه څوک بشپړ مؤمن نه دی چې خپل ګاونډي ته زیان رسوي او څوک چې په خېټه موړ وي او ګاونډي وږی وي او حال دا چې د هغه په حال خبر وي ځکه چې ایمان سره عمل لازمی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي قسم په خدای چې مؤمن نه دی درې ځلې وویل مؤمن نه دی نو الله ورته وویل شول چې د الله رسول هغه څوک دی وی فرمایل هغه چې خپل ګاونډي د هغه د زیان څخه په امن کې نه وي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هغه چا په ما باندې ایمان نه دی راوړی چې په خپله په خېټه موړ وي او د هغه ګاونډي وږی وي او حال دا چې هغه یې په حال پوه وي نو واقعي ایمان هغه دی چې خاوند یې د نورو په حقونو باندې تیری ونه کړي او د ایمان د خاوند زړه د کینې حسد ځانځانۍ چل فریب خیانت او فساد څخه پاک وي د ایمان خاوند اخلاق جوړوي او د ایمان اغیزې د هغه په سلوک کړه وړه او په ژوند او جهان کې د هغه حرکت سموي او د ټولو خلکو سره د هغه چلند جوړیږي هغه په انسانانو حیواناتو جماداتو باندې رحم کوي تر څو د الله تعالی رضا لاسته راوړي او الله تعالی فرمایي چشباړې په لاندې ډول دا او د الله تعالی په مینه کې مسکین یتیم او بندي ته خواړه ورکوي او هغوی ته وایي چې مونږ تاسو ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکوو مونږ ستاسو څخه نه څه بدله غواړو نه مننه ایمان داسې یو بوټی دی چې اصل ثابت او فرعی په آسمان کې ده کله چې اصل پیاوړی شي نو ریښې هم ثابتېږي او واقعي روژه هم د ایمان څخه سرچینه اخلي په نفس کې آرامي او اطمینان خپروي په داسې ډول چې الله تعالی د انسان څارنه کوي نو حقیقي روژهدار درواغ نه وایي ځکه چې روژه او درواغ نه سره جمع کیږي روژه د الله جل جلاله له لورې د څارنې په لوړه درجه کې راځي چې د ښکاره څخه مخکې په پټه دا ترسره کیږي ځکه دا د بنده او د هغه د رب ترمنځ یو ډول راز دی او درواغ بیا د منافقت د لویو نښو څخه شمېرل کېږي چې د دې په سر کې راځي او د روژې د واقعیت سره په ټکر کې دی نو د همدې لپاره دا دواړه هیڅکله هم نشي جمع کېدلی یا به روژه وي او یا به درواغ همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې درواغو وینا او کار پرې نږدي نو الله تعالی خو دې ته اړتیا نه لري چې خوراک او څښاک ورته پرېښودل شي
او کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه وپوښتل شول آیا مؤمن ډارن وي، وی فرمایل هو. بیا یې ورته وویل آیا مؤمن بخیل کیدلی شي، وی فرمایل هو. بیا یې ورته وویل آیا مؤمن درواغجن کیدلی شي، وی فرمایل نه. په الله تعالی ایمان لرل یو بل خوند لري چې د رضا د خاوندانو او مؤمنانو څخه پرته بل څوک د هغې احساس نه شي کولی، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ایمان خوند هغه چا څه کلی چې الله تعالی یې په خپل رب اسلام خپل دین او محمد صلی الله علیه وسلم خپل رسول منلی دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي درې شیان او کارونه چې په چا کې پیدا شي په هغه کې د ایمان خوند او خواهش رامنځته کیږي. لومړی دا چې الله او د هغه د رسول ورته تر هر څه ډېر ګران وي او د یو چا سره د الله تعالی د رضا په خاطر مینه کوي، او بل دا چې کفر ته ګرځېدل داسې بد ګڼي لکه یو څوک چې په اور کې واچوي. ایمان او نیک اخلاق یو د بل سره تړلی دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بشپړ ایمان د هغه چا په برخه کیږي چې نیک اخلاق ولري. او خلک په څو ډوله دي، دوی هغه خلک دي چې نورو سره مینه کوي او نور خلک له دوی سره مینه لري، او څوک چې نه د بل چا سره مینه لري او نه له ده سره څوک مینه لري نو په هغه کې خیر نشته. نو ایمان او عبادت دوه رڼاګانې دي، او څوک چې د ایمان او د عبادت خوند وګوري هغه بیا له نورو سره زغم، آساني او ښه چال چلند کوي. د خدای په مخلوق باندې کبر نه کوي او بدو ته په بدو باندې ځواب نه ورکوي، بلکې همیشه بخښنه کوي. نو د همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که په تاسو کې چا روژه نیولې وي نو بې ګټې خبرې دې نه کوي او نه دې له چا سره جګړه کوي. که یو څوک هغه ته کنځل وکړي او یا ورسره لاس واچوي نو ورته دې ووایي چې زه روژه دار یم. او عاقل شخص باید په دې ځان پوه کړي چې یوازې په عبادت نه شي کولی جنت ته داخل شي، بلکې د عبادت تر څنګ نیک اخلاق، زغم او د خلکو سره نیک او ښه چلند هم باید ولري تر څو وکولی شي جنت ته پرې داخل شي. په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي له تاسو څخه مخکې د یو شخص سره حساب کتاب کېدلو خو هغه هیڅ ګڼې ښېګڼې نه وې کړې، خو یو کار په کې و چې د خلکو سره به یو ځای و او پیسه دار هم و او خپلو غلامانو ته یې امر کړی و چې د بېوزلو سره مرسته وکړي. نو الله تعالی د هغه ګناهونه وبخل. موږ ټینګار کوو چې واقعي ایمان داسې یو رڼا ده چې الله تعالی د خپل مؤمن بنده په زړه کې اچوي چې په پایله کې د هغه په زړه کې حکم او باور ځای نیسي او د الله تعالی د رڼا او دغه ګوري. د انس بن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم بهر ووتلو، د انصارو له یو ځوان سره چې حارثه بن نعمان نومېده مخامخ شو. ورته یې وفرمایل حارثه نن سهار دې څنګه پیل کړ؟ هغه وویل سهار مې داسې پیل کړ چې واقعي مؤمن هم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وګوره څه وایي، ځکه هر حق حقیقت لري، نو ستا د ایمان حقیقت څه دی؟ وی ویل نفس مې له دنیا څخه جلا کړ، شپه مې ژوندۍ کړه او ورځ مې خولې پیل کړ، گویا چې زه د خپل پروردګار عرش ته ښکاره ګورم او گویا زه جنتیان ګورم چې څنګه په جنت کې په خوښۍ سره ګرځي، او دوزخ خاوندان ګورم چې څنګه یو له بل سره اخته دي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل څه چې دې لیدلی دي په هغه پابنو سه، بنده چې الله تعالی د هغه زړه په رڼا او ایمان باندې ښایسته کړی دی. ایمان بېلابېلې برخې او زیات اړخونه لري. هر مؤمن بنده باید د هغې په پابندۍ کې کوښښ وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ایمان سو او یا هم سو شپېته برخې لري. غوره پکې دا وینا ده چې لا اله الا الله، او ادنا کار دا دی چې د لارې څخه زیان رسوونکی شی لرې کړي، او حیا هم د ایمان یوه برخه ده. او د حسن بصري څخه یو سړي پوښتنه وکړه چې آیا ته مؤمن یې؟ هغه ورته وویل ایمان په دوه ډوله دی، که ته له ما څخه په الله تعالی دغه په ملایکو کتابونو رسولانو جنت دوزخ د مرګ څخه وروسته په ژوندی کېدلو او حساب کتاب باندې ایمان لرل یادوي نو زه مؤمن یم، او که ته له ما څخه د الله تعالی دغه وینا په هکله پوښتنه کوي چې فرمایي ریښتینی مؤمنان هغه دي چې زړونه یې د الله د یاد په اورېدلو لړزېږي، او کله چې د هغوی په وړاندې د الله یتونه لوستل کېږي نو د هغوی ایمان زیاتېږي او هغوی پر خپل رب اعتماد لري. هغه کسان چې لمونځ قایموي او څه چې موږ هغوی ته ورکړي دي له هغو څخه یې زموږ په لار کې لګوي. همداسې خلک حقیقي مؤمنان دي. نو زما د په الله قسم وي چې زه نه پوهېږم آیا زه له دوی څخه یم او که نه. ریښتینی ایمان ایماندار ته د آرامۍ او د امن احساس ورکوي، او ښه ژوند د ایمان پرته ناشونی دی. الله تعالی فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده، هر څوک چې ښه عمل وکړي که هغه نارینه وي او که ښځه، په دې شرط چې مؤمن وي پر هغه به موږ په دنیا کې سپېڅلی ژوند تېر کړو. په بل ځای کې فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده، همدغه د الله لورې ته ګرځېدونکي خلک هغه کسان دي چې د دې پیغمبر بلنه یې منلې ده، او د هغو زړونو ته د الله په یاد سره ډاډ ګیرنه ور په برخه کیږي. خبردار اوسئ، همدغه د الله یاد هغه شی دی چې زړونو ته ډاډ ګیرنه ور په برخه کوي. او شاعر وایي کله چې ایمان نه وي نو آرامي نه وي، او څوک چې دین ژوندی نه کړي دنیا ورته نشته، او څوک چې په ژوند باندې دین پرته راضي شي نو زوال یې خپل ځان ته پخپله نږدې کړی دی. ټول ثنا او صفت هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او زه گواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي.
ډیرو درنو مسلمانانو ورونو دا چې روژه د ایمان میاشت ده تر څنګ د اتلانو د زیږونې او جوړونې میاشت هم ده روژه هغه عملی مکتب دی چې واقعي قهرمانان رابرسېره کوي احمد شوقي وایي روژه هرمان او شریف پرهیز ادب د لوږې سره د الله تعالی لپاره خوشو او خودو کول د هر چا لپاره حکمت وي او ښکاره دا یو ډول عذاب دی خو په باطن کې بیا دا رحمت دی شفقت او مهرباني رامنځته کوي په خیرات او صدقې باندې هڅونه کوي تکبر او غرور له منځه وړي او صبر ښایي نیک کارونه په لاره اچوي څوک چې په مړخ باندې عادت وي وږی شي او څوک چې په لذت او عیش عشرت باندې د هغې څخه محروم شي او په دې پوه شي چې محرومیت څنګه رامنځته کیږي څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي نو وبه ګوري چې اتلولي او میړانې صفت الله جل جلاله هغه چا ته ورکړی دی چې وړتیا یې ولري چې د دې وړتیاو څخه یو هم دا ده چې د الله سره په عهد او وعده کې رښتینې پاتې شي او په هیڅ ډول بدلون او بلارتوب ونه کړي الله تعالی فرمایي له مؤمنانو څخه ځینې داسې شخصیتونه شته چې له الله سره یې کړې ژمنه رښتیا کړې ده له هغو څخه چا خپل نظر پوره کړ او څوک د وخت راتلو ته انتظار وباسي هغوی په خپله کلنلاره کې هیڅ تبدیلي رانه وسله همدارنګه واقعیت الان هغه څوک دي چې خپل نفسونه او مالونه د الله په لاره کې وقف کړي دي او دا د دین هیواد او ابرو لپاره د خپل نفس او مال څخه تیروي تر څو د الله تعالی رضا لاسته راوړي الله تعالی فرمایي حقیقت دا دی چې الله له مؤمنانو څخه د هغوی نفسونه او د هغوی مالونه د جنت په بدله کې اخیستي دي هغوی د الله په لاره کې جنګیږي نو وژني او وژل کیږي له هغو سره په تورات انجیل او قرآن کې د جنت وعده د الله پر ذمه باندې یو کلکه پخه وعده ده او څوک دی چې له الله څخه زیات د خپل ژمنې پوره کوونکی وي نو خوښ اوسئ په خپلې دغې سودا چې د خدای سره مو کړې ده همدا تر ټولو ستر بریالیتوب دی د روژې مبارکه میاشت د جوماتونو د آبادۍ او د شپې د لمونځونو میاشت ده او دا دواړه د شخصیت او همدارنګه د اتلوالۍ په رامنځته کولو او جوړولو کې مهم رول لري الله تعالی فرمایي ای په جامه کې ځان نغښتون کیا ویده کیدون کیا شپه په لمانځه کې په ولاړې تېروه خو کمه یا نیمه شپه یا له هغې څخه یو څه کمه کړه یا له هغې څخه یو څه زیاته کړه او قرآن کریم ښه په کراره کراره لوله موږ پر تا باندې د یو درانده کلام نازلوونکي یو په حقیقت کې د شپې پاسېدل د نفس کنټرولولو لپاره ډېر اغېزمن او د قرآن د صحیح لوستلو لپاره زیات مناسب دی په بل ځای کې فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده د هغه د رڼا خواته لار موندونکي په هغو کورونو جوماتونو کې موندل کیږي چې الله د هغو د لوړولو او په هغو کې د خپل نوم د یادولو حکم کړی دی په هغو کې سهار او ماښام خلک د هغه پاکي بیانوي لمونځونه کوي داسې سړي دي چې سوداګري او راکړه ورکړې د الله له یاد څخه د لمانځه ادا کولو او د زکات له ورکولو څخه نه غافله کیږي هغوی له هغې ورځې څخه ویریږي چې په هغې کې به د زړونو د اورېدو راوړېدو او د سترګو د راټوختلو وار راشي او د جنتیانو په هکله الله تعالی فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول هغوی د هغې ورځې له راتګ څخه مخکې د شپې له مخې ډېر لږ ویده کېدي بیا دوی د شپې په وروستیو شیبو کې د الله څخه بخښنه غوښتله د شپې لمونځونه کول باید په روژه کې په ځانګړې توګه په آخرو لسو شپو کې زیات شي تر څو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې ولاړ شو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روژې د میاشتې په آخره لسو شپو ورځو کې ډېر کوښښ او اجتهاد کولو د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی وایي کله چې د روژې آخرنۍ لسو شپې ورځې راغلې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زیات عبادت کول او له خپلو میرمنو څخه به لرې کېدلو او د شپې به یې لمونځونه کول او خپل اهل به یې د خوب څخه ویښولو همدارنګه یقینا چې روژې مبارکه میاشت ده چې اتلان زیږوي ځکه د نفسي خواهشاتو مخنیوی کوي آرامي رامنځته کوي ضمیرونه ویښوي سلوک جوړوي کړه وړه د انسان برابر وي په داسې ډول چې اخلاق او بشری ارزښتونو ته درناوی کوي اخلاق جوړوي تر څو د انسان سلوک ورسره ښه شي او د ژوند په ټولو چارو کې په سمه توګه پر مخ ولاړ شي د حقونو ساتنه او وجایب ادا کوي او هڅه کوي تر څو د خپل ځان ټولنې هیواد او د ملت لپاره هر ډول خیر ښېګڼه ورسوي چې په ترڅ کې د ټولنې په برقراری او وده کې ونډه واخلي او خلکو ترمنځ مینه محبت او د رحمت روح خپور شي د دې تر څنګ نور هم لوړې معناګانې لري چې د ولسونو د ودې او پرمختګ کې ونډه اخلي نو موږ باید هڅه وکړو تر څو د دغه ورځو څخه په ذکر دعا د قرآن کریم تلاوت کولو سره ګټه پورته کړو او هر هغه کار وکړو چې الله تعالی ته پرې نږدې کیږو تر څو په دغه مبارکو شپو ورځو کې د الله تعالی د رحمت څخه محروم پاتې نه شو لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یقینا الله جل جلاله د کال په ځانګړو ورځو کې خپل مهرباني او رحمتونو په تاسو باندې نازلوي نو تاسو کوښښ وکړئ چې دغه رحمت او مهرباني لاسته راوړئ ځکه چې که چېرته په تاسو کې کم یو دغه مهرباني او رحمت لاسته راوړي نو هغه هیڅکله هم نه بدبخته کیږي